گران و محترم اوریدونکو السلام علیکم، زه د عمر زو زین الله جان ستاسو په خدمت کې حاضر یم. مرګرو، ما خپل د یوټیوب چینل کولوکو او زمونږ د ستار نغمې به تاسو ته زما په خپل چینل ملاویږي. نو که زما ستار تاسو له خوند درکوي، د مهربانیو کې زما چینل سبسکرایب کړئ او د ټلې بټن ووهئ. زمونږ د ټلیفون نمبر هم یاد ساتئ، 0300 0300 597 597 394 394 8 8.